Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear student to our new lecture of Accounting Information System. मजमून मंग सरा Accounting Information System के मंगा next lecture start को previous lecture के मंगा the revenue cycle authorization और process मंगा ذکر کړی و چې manual process سره کم ده او automatic process سره کم ده نو نن لیکچر کې موږ دا وایو چې ریونیو سایکل چې کله کمپیوټرایز لکه نن سبا په هر یو شي کې کمپیوټر استفاده کیږي نو که چېرته ریونیو سایکل په کمپیوټر بیس په طریقې سره اوسي نو څنګه طریقې سره موږ دا ریونیو سایکل مخکې وړو authorization and data access can be performed through computer screen که چېرته موږ ریونیو سایکل کمپیوټرایز کو نو اترایزیشن او ډیټا ته لاسرسی موږ تر سره کوی سو کمپیوټر په ذریعہ باندې اترایزیشن موږ څه مطلب دی اترایزیشن دا مطلب دی چې څوک باید مسؤل کس اجازه ورکړي چې یو کار تر سره کړي هغه ته اترایزیشن موږ ویلی سو لکه اوس اپروول به کوي یو نفر به خامخا امضا کوي نو که چېرته موږ کمپیوټري نظام موږ سره وي نو کمپیوټر په ذریعہ موږ ډیټا ته هم لاسرسی کوی سو هغه هم موږ لاسته راوړی سو او اترایزیشن هم کوی سو نو there is a decrease in amount of paper ولې موږ ته پکار دی چې موږ دا ریونیو سایکل موږ په څه کمپیوټرایز کو نو موږ سره په پیپرو مقدار هم کمیږي چې کله موږ کمپیوټرایز کو نو موږ پیپر کې چې موږ جرنال جوړو لیجر جوړو هغه زیات پیپر استفاده کیږي زیات ورقه استفاده کیږي نو که چېرته کمپیوټرایز وي نو کمپیوټر کې ټول ډیټابیس کم ده هغه سٹور کیږي ذخیره کیږي موږ په لږ ځای کې ډیر زیات ډیټابیس کم ده هغه کوی سو ذخیره کوی سو The manual journal and ledger are changed to disk or tape transaction and master file موږ مینوال چې کوم په لاس باندې موږ جوړو نو هغه نن سبا تغییر سوی تبدیل سوی دا څه ته کمپیوټرایز جرنل لیجر ته ډسک یا ټیپ ټرانزیکشن چې موږ ورته وایو اینډ ماسټر فایل یا ماسټر فایل که موږ سره ټول تبدیل شوي دي چې موږ کمپیوټر کې وګورو نو کمپیوټر کې موږ سره ماسټر فایل هم موجود وي او داسې موږ هغه ثبتوی هم سو په یو ټیپ یا سی ډي کې هم ثبتوی سو یو اس بي کې هم کوی سو یا موږ هارد ډسک کې هم موږ ثبتوی سو نو input is still typically from a hard copy document and goes through one or more computerized process input چې کله کمپیوټر کې موږ ډیټا انټر کوو نو بیا هم موږ بل نه انټر کوو یا چې کوم بل نه موږ سره راغلی وي یا موږ سره چک راغلی وي هغې نه موږ اخلو نو که موږ کمپیوټرایز هم کو نو موږ انپوټ خامخا د یو پیپر یا مینوال طریقې سره چې موږ راغلی دي هغې نه موږ انپوټ اخلو او بیا به انټر کوو کمپیوټر ته دین علاوه process store data in electronic file the tape or disk or prepare data in the form of hard copy report کومه پروسه چې کمپیوټرایز پروسه چې دا څنګه ډیټا انټر کا پروسس کیږي نو هغه پروسه موږ ته ډیټا ذخیره کوي او هر کله چې موږ وغواړو نو هغه موږ لاسته راوړی سو دین علاوه هغې نه موږ پرنټ کوی هم سو ډیټا نو دا د اتوماتیک ریونیو سایکل موږ سره مختلف فیچر موږ سره مختلف خصوصیات موږ سره چې که چېرته موږ کمپیوټرایز کړو نو موږ د خصوصیاتو نه ګټه اخیستی سو وقتی که ما اتوماتیک د ریونیو سایکل وقتی که ریونیو سایکل را ما اتوماتیک کنیم یعنی کمپیوترایز کنیم ما کدام خصوصیات باز داشته می باشه اترایزیشن ما که پی قبل از این ما ذکر کردیم که اترایزیشن باید چه قسم شوه کدام نفر باید مشخص و کدام نفر باید اجازه بده و اترایزیشن و اکسس دسترسی با دیتا به طریق کامپیوتر ما انجام داده میتونیم یعنی کامپیوتر ما بایومتریک ما استفاده کرده میتونیم که یا پاسورد برش داده میتونیم که هر نفر به دسترسی نداشته باشه به دیتا و به اترایزیشن که هست به طریق پاسورد به طریق بایومتریک به طریق سکینر ما کده میتونیم خاطر که د پیپر ها د مقدار پیپر که هست او دیکریز شوه کم شوه یا قلت آمده ما باید کامپیوترایز سیستم استفاده کنیم کامپیوترایز جورنال جور میشه کامپیوترایز لیجر جور میشه و
ایره ما د دیسک هم هارد دیسک هم صاف کرده میتونیم، د یو اس بی هم انداخته میتونیم، انتقال هم داده میتونیم، اور ترانزکشن فایل هم جور میشه، ماستر فایل هم جور میشه. اینا رو کلی شما خواندیم. علاوه از این وقتی که ما دیتا را انتری میکنیم در کامپیوتر، دیتا همیشه از هارد کاپی ما میگیریم، باز انتر میکنیم و کامپیوتر او را چی میکنه؟ او را پروسس میکنه. بعد از او ما از او پروسس دیتا از ذخیره هم کرده میتونیم در کامپیوتر و او دیتا را ما پرینت هم کرده میتونیم، یا شکل هارد کاپی ریپورت هم کرده میتونیم. علاوه از این پیش ما ریونیو سایکل پروگرام اگه باشه، پیش ما اگه برنامه های ریونیو سایکل پیش ما باشه، مشتمل کدام چیزها می باشه؟ و پروگرام ها مشتمل فارمتد اسکرین فور کنترلینگ دیتا. پیش ما یک اسکرین می باشه، یک صفحه می باشه که او صفحه در بی پروگرام ریونیو سایکل که کامپیوترایز است، ما چی کرده میتونیم؟ ما دیتا که جمعآوری میشه برای ما نشان میده و در مو شکل پیش ما، یعنی اگه یوزر زیاد شد یا اگه سیل زیاد شد برای ما در می صفحه نشان داده میتونه در کامپیوتر. edit check on the data entered، ما چک هم کرده میتونیم که چقدر دیتا زیاد شده یا چقدر مشتری ها چقدر ترانزکشن ها زیاد شده در کامپیوتر و او را ادیت دو تغییرات هم آورده میتونیم به طریق کامپیوتر پروگرام. علاوه از instruction for processing and storing the data، ما انسترکشن هم داده میتونیم، هدایت داده میتونیم که برش حکم داده میتونیم که این کار باید این قسم شوه. ما به طریق کامپیوتر کرده میتونیم پروسس کرده میتونیم، دیتا را استور کرده میتونیم به طریق می پروگرام ریونیو سایکل. علاوه از این سکیوریتی پروسیجر، پاسورد اور یوزر آی دی، پیش ما سکیوریتی هم می باشه در کامپیوتر. اگر ما منوال میخوایم متن قلب کرده میتونیم، قلب شکسته میتونیم، میخوایم اگر با طریق کامپیوتر جور میکنیم کامپیوتر ما دیتا را از کامپیوتر دیلیت دادن در یو اس بی باشه قسم هم کرده میتونیم، یا پاسورد هم داده میتونیم که هیچ کس با او دسترسی داشته نمیتونه. step for generating and displaying output، مختلف مراحل پیش ما است که اون مراحل ما انجام داده میتونیم که ما آوتپوت را دیزاین کنیم یا آوتپوت را به دست بیاریم، یعنی نتیجه را به دست بیاریم. to understand file you must consider the record design and layout، که ما فایل ها و چیزها را در کامپیوتر بشناسیم باید چی شود؟ باید ما امور دیزاین و پروسه کامپیوتری را باید یاد داشته باشیم. The documents and file used as input resources must contain the data necessary to generate the output report. داکومنت ها و فایل ها که ما استفاده میکنیم به طور input resources باید او مشتمل امور دیتا باشه که او دیتا را کامپیوتر چی پروسس کرده بتانه و دیتا را از راپور یا نتیجه گرفته بتانه، او قسم دیتا باشه. نه اگر یک قسم دیتا باشه که کامپیوتر او را هیچ نشناسه یا کامپیوتر او را پروسس کرده نتانه، بعد از او باز ما چی کرده میتونیم؟ ما او دیتا را اگر انتر هم کنیم کامپیوتر او را نمیشناسه، کامپیوتر از او راپور جور کرده نمیتونه. پس مونږ سره کله چې اتوماتیک یا کمپیوټرایز ریونیو سایکل مونږ سره موجود وي، نو د هغه پروګرام چې دا هغه پروګرام په کوم شانو باندې مشتمل وي. اول مونږ سره په یو صفحه باندې مشتمل وي چې هغه صفحه کې مونږ سره ډیټا چې کوم را جمع کیږي هغه مونږ را جمع کوای شو، ډیټا مونږ جمع کوای شو. دوم مونږ سره هغه ډیټا چې انټر شوی ده هغه کې مونږ تغییرات راوستای شو، هغه مونږ ذخیره کوای سو، په هغه باندې چک کوای هم سو هغه ډیټا. دین علاوه مونږه انسترکشن ورکوای سو، مونږ ورته حکم ورکوای سو، هغه سره هدایت ورته ورکوای سو چې دا کار باید طریقې سره وسی. ډیټا مونږ سره تر رقم پروسس سی، یعنی جرنل کې انټری شي یا لیجر کې انټری شي یا بیلانس شیټ کې انټری شي، دا مونږه انسترکشن ورکو پروګرام ته. هغه ډیټا بیا هغه انسترکشن مطابق ذخیره کیږي، هم موږ سره هغه پروسس کیږي، هم هغه سي کمپیوټر خپل کار نه کوي. کمپیوټر یوزر ته ضرورت لري، یوزر ته انسترکشن ورکي، هدایت ورته ورکي، حکم ورته ورکي. سکیورټي پروسیجر، پاسورد اور یوزر آی ډي، موږ سره ریونیو سایکل پروګرام چې کله کمپیوټرایز وي هغه کې موږ سره سکیورټي هم موجود وي. سکیورټي پروسه هم موږ سره موجود وي چې هغه ته موږ پاسورډ ورکوای شو، موږ یوزر آی ډي ورته ورکوای شو. هغه نه موږ یو هغه نفر نه بغیر چې ته پاسورډ نه وي یاد هغه د کمپیوټر ته د پروګرام ته انټر کېدای هم نشي.
دین علاوه سټیپس فور جنریټینګ اینڈ ډسپلیینګ آوټپوټ موږ سره مختلف مراحل دي چې موږ یو راپور ته جوړ کو او هغه مراحل باید موږ ته یاد وي چې څرنګه موږ راپور جوړوای سو موږ څرنګه مې پرینټ کوای سو نو فایلونه کول لپاره پیژندلو لپاره نو موږ ته باید you must consider the record design and layout موږ چې کله موږ وپېژنو چې کوم فایل شي لپاره دا موږ باید د پروګرام چې کوم هغه لیاوټ ده هغه ډیزاین ده هغه باید موږ وپېژنو چې سره کوم دی کې شیان ریکارډ کیږي سره کوم په دې باندې موږ راپور جوړوای سو هغه سره چې ګډ وډ موږ ارج کې ریکارډ کوو موږ سره هغه ریپورټ به صحیح طریقې سره ناراضي نه موږ باید ځان پوي کپې په دې باندې د نه علاوه چې کوم فایلونه موږ د کې انټر کوو یا کوم ډیټا چې موږ انپوټ په تور باندې انټر کوو هغه ډیټا باید د ډیټابیس هغه کمپیوټر هغه او پیژندلای شي هغه کمپیوټر قبولوي شي نو هغه موږ ورته ورکوي چې اوس نه اوس اکاونټینګ پروګرام دا ته په کې ریکارډ خپل आवाज د صاف کینو دا ډیټا موږ سره هغه کې نه صاف دي کمپیوټر دا ډیټا نه پیژني کمپیوټر هغه خپل هر راځي کې د هغه جی مطابق ډیټا چې کوم هغه انټر کوي کمپیوټر بیسډ اکاونټ سیستم موږ سره کمپیوټر په بیس باندې کوم نظام د هغه موږ سره په دوه ډول ده CBAS کمپیوټر بیسډ اکاونټینګ سیستم چې دا technology can be viewed as a continuum with two extreme accounting سے کله موږ کمپیوټرایز کوو یا اکاونټینګ سے کله موږ کمپیوټر کې استفاده کوو نو کله ټیکنالوژي پکې استفاده کوو نو دا موږ دوه طریقو سره موږ پرمخ وړای سو یو اټومیشن د موږ سره چې اټومیشن کې یوز ټیکنالوژي ټو امپروو افیشنسي اینڈ افیکټیونس اټومیشن او ری انجینیرینګ کې باید تاسو فرق وکړئ چې د یو شرکت کې موږ د اکاونټینګ لپاره اټومیشن کوو څه مطلب دی یو شرکت کې موږ ری انجینیرینګ کوو دې څه مطلب دی نو اټومیشن دا مطلب دی چې موږ ټیکنالوژي استفاده کوو د شرکت افیشنسي او افیکټیونس موږ زیات کوو افیشنسي او افیکټیونس دې ته وایي چې په لږ وخت کې لږ ریسورسز استفاده کوو او زیاده ګټه ته واخلو دې ته موږ افیکټیونس او افیشنسي موږ ورته ویلی سو لږ ریسورس استفاده کو زیاده ګټه ته واخلو او په لږ وخت کې ډیر شیان موږ تولید کو دې ته موږ افیکټیونس او افیشنسي موږ ورته ویلی سو نو اټومیشن دا مطلب دی چې کله موږ غواړو چې کمپیوټر بیس اټومیشن موږ راولو په دې شرکت کې نو موږ باید څه وکړو موږ باید ټیکنالوژي استفاده کو کمپیوټرایز سافټویر استفاده کو کمپیوټر استفاده کو چې د شرکت موږ راپور زر جوړ کو موږ د شرکت کې تصمیم زر ونیسو نه طریقې سره موږ سیستم استفاده کو دا اټومیشن ویلی شي بل موږ سره ری انجینیرینګ دی ری انجینیرینګ مطلب دوباره ټول سیستم جوړول یوز ټیکنالوژي ټو ریسټرکچر بزنس پروسس اینڈ فرم ارګنایزیشن ری انجینیرینګ کې موږ ټیکنالوژي استفاده کوو چې ټول مکمل پروسه د بزنس موږ دوباره له سر نه جوړه کوو ری انجینیرینګ ته ویلی شي اټومیشن کې موږ کمپیوټر استفاده کوو چې ټول بزنس پروسه چې دا هغه افیکټیولی او افیشنټلی پر مخ بوځو او ری انجینیرینګ کې موږ ټیکنالوژي استفاده کوو چې مکمل پروسه د بزنس چې دا هغه له سر نه دوباره جوړه کوو یو شرکت لپاره دې ته موږ ری انجینیرینګ وایو په دې دواړو کې باید تاسو فرق وکړئ نو اټومیشن اکاونټینګ سیستم هم موږ جوړوای سو او ری انجینیرینګ اکاونټینګ سیستم هم موږ جوړوای سو په یو شرکت کې ری انجینیرینګ چې کله موږ جوړو نو موږ باید ټول پروسه د بزنس چې دا هغه موږ د اکاونټینګ سیستم مطابق باید د اټومیټک سیستم مطابق باید موږ جوړ کړو مکمل پروسه مینوال پروسه یو رقم وي او اټومیټک بل رقم وي نو مکمل پروسه د بزنس دا هغه باید موږ ورته تغییر کړو او اټومیټک دا مطلب دی چې موږ ټیکنالوژي استفاده کوو چې موږ بزنس دا هغه افیکټیولی او افیشنټلی پر مخ بوزو پس شما ببینید اگر ما بخواهیم که کامپیوتر بیسد اکاونتینگ سیستم را ما استفاده کنیم ما بدون او استفاده کرده میتونیم یک اتوماسیون است و یک ری انجینیرینگ است اتوماسیون چه معنا داره اتوماسیون این معنا داره که ما تکنولوژی را استفاده کنیم بزنس خود افیکتلی و افیشنتلی پیش ببریم یعنی تکنولوژی را به خاطر افیکتیونس و افیشنسی ما استفاده کنیم افیشنسی و افیکتیونس چی معنا داره که در کم وقت زیاد منابع را استفاده کنیم در کم وقت زیاد تولیدات جور کنیم و کم منابع استفاده کنیم تا که زیاد تولیدات به دست بیاریم
این پیش ما افکتیونس و افیشنسی است. کامپیوتر را استفاده کنیم به خاطر امی افکتیونس و افیشنسی. این پیش ما اتوماسیون است. ری انجینیرینگ چرا میگه؟ ری انجینیرینگ تکنولوژی را ما استفاده کنیم یا کامپیوترهای سیستم را استفاده کنیم به خاطر چی؟ به خاطر تمام پروسه بیزنس از سر جور شود. تکنولوژی را استفاده کنیم تمام پروسه بیزنس از سر جور کنیم با مطابق همین تکنولوژی کنیم. این پیش ما چی است؟ ری انجینیرینگ است. و همین طریق ما میتونیم که کامپیوترایز اکاونتینگ سیستم را ما جور کنیم در یک شرکت. پس this is the end of chapter number 5 and we will go to start chapter number 6. That is the last chapter, and after that we will inshallah start a quick book practically. So let's start another chapter. ما چپتر ششم که هست پیش ما او را ما میخواهیم شروع کنیم. چپتر ششم پیش ما درباره امی ریپورتس هست پیش ما.